مولان د ټیپرو او د مولو په شانته خرص د خلک چې کوم دی د پولو د نالې او د ډانګې په سیاست کې اخته شوی دی. کتاب ولا کوم ما مینو فلا پیه او درې کاله تیر کړو سیو کړ دی له کله. دادا ارشاد مومند وینا درونو نظر د خپل فخر افغان کامیاب کړی اے غیرت کی دمل کن پختنو د این پی مسافر خان کامیاب کړی. دادا ارشاد مومند وینا درونو نظر د خپل فخر افغان کامیاب کړی اے غیرت کی دمل کن پختنو د این پی مسافر خان کامیاب کړی اے غیرت کی دمل کن پختنو د این پی مسافر خان کامیاب کړی. سوچو کہ چې سل کال مخ کې بغیر د عوامي نیشنل پارټی نه یو پارټی نه و, صرف عوامي نیشنل پارټی و چې باچا خان په دې بر صغیر پاک وهن کې درې کسان مطلب د چراغلی و چې د یو نوم ګاندی و هغه د ساوت افریقا نه چراغې نو په انډیا کې هغه ته سټیج هم جوړو او هغه ته پارټی هم جوړو. کانګرس دویم سړی په کې چور نو محمد علی جناو چاغر آگے نو مسلم لیگ پارٹی و تم جوڑو او سٹیج و تم جوڑو زمنگ دا پاکستان بانی دے. یو واحد فخر افغان خان عبدالغفار خان و چاغر آگے نہ داغ پارٹی وا او نی سٹیج ہو اغزان لکھ پل سٹیج ہم جوڑ کر او پارٹی ہم جوڑ کر او دا ایک لاکھ کسان یو دس لکھ کر جوڑ کر چا اوی تورا ٹوپک کالتوس دا شیزون اگوی نہ دیٹے سہولی پینو نو وسرا چې په سن 1921 کې دې منطقې ته یو داسې سماجی او سیاسي نظام ورک چې نن ټول دنیا لګیا ده وی نن ټول دنیا لګیا ده د باچا خان بابا خبرې کوي. ادا اجمل خټک سه بیا شعر رایت شو وی نن هر سړی د هغه محبوبه سندرې وایي خټک چې به د ځان سره جړل کله کله. نن که ته کم کس گورے نو مطلب کاغذ امریکہ دا کاغذ انگلینڈ دے کاغذ پہ ہر زے کے مطلب دئی خواہی ہوئی چدا باچا خان بابا لکا کمی خبری کڑے ہوئی نو آغا حقیقت ہو زمونگ پاٹے تینز کال حکومت کڑے دے تا سوکت چہ دروتی کال وزیر اعلیٰ ہوتا دی صوبے نو پہ ہر زے کی خوشحالی ہوا او اس قسم صدا سے رکاوٹ نو طور شو گورا نن مہنگائی ہو گورا بے روزگاری ہو گورا دا لا قانونیت وګورا پاشی وګورا اوس خو ټولې پاټۍ را شوي او تاسو په دې فیسبوک باندې کتلې مې چې دا عوامي نیشنل پاټۍ کم جلوس اسلام آباد ته پرون نه بل ورتلې و نو زما په خیال چې دا غې په شان جلوس په چا نه بوتلې. کتاب والا کوم معاملې وشولا دا غا معاملې خو زما په کال کچ او بجته غټره چې مولانا احتشام صاحب ته ټیکټ میلاو شو چې هغه د پیندو ورځو مولا هغه ته ټیکټ میلاو نن عوامی نیشنل پارٹی خل کو یو جوور فیصلہ کرے دا جمہوری دا تقاضو لان دے فیصلہ کرے دا چاغا دا لاٹین پہ شکل کے ووٹ تے او لاٹین زمام نہ خدا زمال دا عوامی نیشنل پارٹی نہ خدا دا سری جنڈے نہ خدا دا خان عبدالغفار خان بابا نہ خدا او دا بد ارشاد نہ کیو دا بد زمان نہ کیو دا بس تاسو نہ کیو دا ان شاء اللہ 31 مارچ باندې تاسو نہ تم کو جدا کریا. باقی نزدې دا یو غر دے دمو گو تاسو په منس کې جاتی خبرې بنه کو بیگام دما ته سیمبل ګرو چې دا غوړه به تیوش ولې چې به تاسو جبن ته نه جبن ته ما رول راځي کشران دی هغه دمانه کشران دی دلته تاسو ټول فر تعلقات شته دې من ختم دې ټول لاوی خمر ګری دی دلته راځي او هغه دمانه لپاره کمپین کوي یو نه غنی رحمان نوم دی یو نه مومبر او سوداګر نومونه دی هغه سعودي عرب ملګری دلته ډیر زیات ملګری دی خو دا غویم ډیر زیات مشکور يم چې هغه تاسو ته ځې په دې راغلي چې کور په کور تاسو سره ویناګانې کی تاسو سره ګرځي ملګرو دا جزے او دا جرگی په شکل لاغلی ما چې دا ډیرو غټو خلکو سره می لانجر اغلی دا پولا پټې نه دی خو دا پټې لانجر دا د انتخاباتو لانجر دا دا تاسو نو سوال کوم دا تاسو جرګ کوم دا تاسو یو خپل عذر کوم چې بدې ندې الیکشن کې زما سره د لاټین په الیکشن کې زما په کامیابی کې تاسو زما سره امداد وکې ووټ لاټین لور کې ان شاء الله تعالی کامیابی ډیره زر دا هغه غاړه نه
دا هغه غاره نو ان شاء الله سور سیلاب د ورتیر نه راځوتیږي ډیر ها او د درګه او د خرکی او د میردی او د غړې دا دا الیکشن چې دسی په دې طریقو شو د پکمه طریقه چې نو خدای ګواړي چې چا بلر تاسو نه الیکشن نشي ګټلې به حیثیت قوم پښتني او زمنګ جب مورنۍ پښتنه ده او چې جب هم پښتنه ده نو مونږ به ساده ساده خبرې کوو چې دا جبا چې مونږ وته مورنۍ جب وېو نو چې مورنۍ وته وېو نو دا به د مور غوند حیثیت لري دا د مور عمر مقام لري او د مور عمر عزت لري نو پکار دا چې دې جبلا او دې خپل ورولۍ له دومره مقام ورکو څومره عزت احترام چې مونږ مور له ورکو اوس دغه جبې سره ظاهره خبره زما پہچان دی دا زما وجود دی نو چې بیا پارٹی خپلو ما بیا ډله خپلو ما دا هم ظاهره خبره ده چې هغه ډله خپله کوم چې کومه زما د ژبې خبرې کوي کوم زما د ولس خبرې کوي کوم زما د خاورې د سوکالۍ خبره کوي کوم زما د خاورې د ترقی او د عزت خبره کوي په کار چې د ډلې بنیاد دم چې دغه ډلې لاس ورکم او چې کوم شخصیت لا د کینډیډیټ په شکل کې لاس ورکوم په کار ده چې طبقې وګورم رنگ نسل وګورم دغه کردار وګورم دغه ژوند وګورم دغه اعمال وګورم او بیا ولا لاس ورکم نو موږ فخر کوو د فخر افغان باچا خان په لوی او ښایسته نظریه باندې چې موږ هغه نظریه راغستی رو د پښتنو کوسولو وجرولو بیټکونو له لګیا یو ځان رسو او که د کینډیډیټ په شکل کې نن خبره کوو نو د خدای پاک لاک لاک احسان دی چې موږ له مسافر خان یو ملنګ سړی د یو خدای خدمتګار بچی د کینډیډیټ په شکل کې راکړی دی دا د عوامي نیشنل پارټۍ د پی کې 19 لپاره د درګۍ تحصیل لپاره یقینا تحفه ده تحفه که څوک یې ګڼئ دا د عوامي نیشنل پارټۍ تحفه ده د پی کې 19 تحصیل درګۍ د خلکو لپاره خو دا موږ که تحفه وګڼله زموږ مسلې زموږ پریشانۍ دا به انشاءالله الله پاک د دې تحفې د راکولو په برکت باندې الله پاک رب العالمین هواري کړي خو که موږ خپله نظریه خپله کړله موږ ډېر د افسوس سره وایو موږ ډېر زیات په خفګان سره وایو موږ ډېر کوسو محلو لزو حجرو به ټکون لزو د خلک چې کوم دی د پولو د نالیو د ډانګې په سیاست کې اخته شوی دی وجه دا ده چې دلته تیر شوي ادوار راغلي دي تیر شوي اقدار راغلي دي دلته اقتدارونه تیر شوي دي هغه خلکو چې کوم دی دا خلک د پولو د نالۍ او د ډانګې په جنگ کې اخته کړی دی نن که ته کومې وزیل ورځې مال د پول ونه کړو مال د ډانګه ونه کړه مال د کوسه ونه کړه زه خفه یم زه خوشحاله یم موږ د دغې په بنیادونو باندې لګیا یو هر کال موسمي خلک رانه جوړ شوي دي هر کال لګیا یو پاټۍ بدلو انشاءالله که خیر یو چې دغه ټول کینډیډیټ موږ وګټو ملکن باندې زمونږ راج راشي دا به د سرې جنډې راځي دا به د باچا خانۍ راځي که خیر دا به د ریئل پښتنو راځي دا به د ټیپیکل پښتنو راځي انشاءالله او دا راج راشي او دا به ځان له بیا لاټي برنسان نه جوړو موږ ځان له خادمان خوښو موږ ځان له نوکران خوښو او دا نوکران به که خیر انشاءالله زمونږ وسایل زمونږ عزتونه زمونږ ورک شوي قدرونه دا به زمونږ کوسو ته واپس راوړي که خیر ځان به پیژنو پردی جلسی نور په ګډاګانو نه خسته کو نور چاته زنده آباد مرد آباد نه ویو موږ پښتانه یو موږ به د خپل قام دننه پښتانه ځان له مشران کو که خیری او مشران کو به نو ځان له نوکرانو خادمان خو خو ان شاء الله که خیری موږ پردی اجرې نور په ګډاګانو نه خسته کو موږ پردی پولیس سټیشن نه خسته کو موږ به که خیری دا زما د قام نه خدا دا زما د ولس نه خدا موږ ته د پول نه لای جنگ نه را پغاړه موږ ته د قام جنگ را پغاړه دے موږ ته د خاورې د وقار جنگ را پغاړه دے موږ ته د دې خاورې د عزت جنگ را پغاړه دے دا جنگ به ګټو که خیری موږ به ځان لشه نه ګټو موږ به ځان له پول نه لای نه ګټو موږ به ټول پښتون قام او پښتنې خاورې له عزت ګټو ان شاء الله که خیری په دې سوچ به را پاسیږو چې ما ټول پښتون قام له عزت وګټو ما ټول پښتنې خاورې له عزت وګټو نو تاسو دا یقین وساتئ چې پول او نالۍ او ډانګه به زما په خپو کې پرتی ان شاء الله که خیری 31 مارچ دی 31 مارچ باندې به په سټ روپۍ کې روځئ په قطارونو کې به روځئ زما خپلو کشرانو بچو ته خواست دی 31 مارچ به ټپې لګو په لاټینونو باندې ان شاء الله که خیری او لاټین به کامیابو المهران میگا مارٹ المهران میگا مارٹ درگئی بازار چرتا چتا ستا تجون ٹول ضرورتنا دیو چتلان دے ملاوی دلیشی مثلا د زنانو د نارینو د ماشومانو کپڑے بازار او د خوراک ٹول سیزونا بتا ستا پخریٹ ملاوی نو ایڈریس یاد ساتھ المہران میگا مارٹ مین جی ٹی روڈ درگئی بازار رابطہ نمبر یہ دے 03444383817